شیخ صاحب یو مرګری سوال کړی دی د لګولو. السلام علیکم و رحمت الله. کله چې د رکوع څخه سړی پورته کیږي چې ربنا ولک الحمد ویل فکر ربنا لک الحمد یا اللهم ربنا ولک الحمد چې په دې درو کې کوي وافظاله دي چې ویل او د دې څخه وروسته یو دوه چې حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی دا یوازې په نفلي لمانځه کې ویل کېدلی شي که په فرضو په نفلي په ټولو کې ویل کېدلی شي. بعضې کسانه وایي چې یا دا یوازې په نفلي کې ویل کېدل په فرضو کې دا دوه نه شي ویل کېدلی. الله مو په دنیا او په آخرت کې کامیابه کړه په دې هکله معلومات راکړئ. ډېره مننه. جی شیخ صاحب، چې د رکوع نه وروسته چې کومه دی کومه دعاګانې دي یا صیغې دي مختلفې نبی صلی الله علیه وسلم نه ثابتې دي، نو په دې کې مطلب او دغه ورور چې کوم سوال وکړو چې یاره مونږ چې کله رکوع نه پاسو نو آیا مثلا ربنا ولک الحمد دا صحیح دی که ربنا واو سره یا بغیر د لکالحمد ربنا ولک الحمد؟ ګوره دا ټول صیغې په صحیح احادیثو کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه وارد دي. دا څلور قسمه صیغې: ربنا لک الحمد بغیر د ورنه، ربنا ولک الحمد واو سره، اللهم ربنا لک الحمد بغیر د ونه او اللهم سره، اللهم ربنا ولك الحمد دوا وسره. دا سلور وانه صغیر د نبی صلی الله علیه وسلم نه په صحیح احادیثو کې نقل دی وارد دی. سیدا نو هر یو کده ویلونه ان شاء الله العزیز پرخ الله رب العزت تا اجر تر کيو پدې کې هیڅ قسم ته سحرج نشته دی. سیدا رازوس د دې د بل شق شیرا دی وی چیرې مسله د ربنا ولك الحمد روس ته دعا کنه حمدن کثیرا. حمدن کثیرا نو پدې کې مختلف صیغې د نبی صلی الله علیه وسلم نه وارد دي. صحیح نو پکار دا دی چې مونږ د مانځنه خوند واخلو او هغه صیغې مونږ یاد کو. ډیر خولي خولي دعاګانې دي چې هغه یاد هغه دعاګانې یاد کو او هغه چې دی مونږ وایو او هغه دعاګانې کله یو دعا کله بل دعا پدې کې انسان چې دی هغه مانځه ته متوجه وي. صحیح نو نبی صلی الله علیه وسلم نه دا دعا نقل ده: اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. مباركا فيه دام ده النبي صلى الله عليه وسلم نقل دي. سيدة. او اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سيدة. ده دعاء ورسرا غي سرا ده دعاء شده شامله كل شامله ده نو مطلب ده شده النبي صلى الله عليه وسلم مختلف الفاظ وارد دي د رکونه د اوچدېدو کله چې کله سړی اوچت شي ودرېږي په دغه حالت کې مختلف صیغې چې دی د نبی صلی الله علیه وسلم نه وارد دي. صحیح ده. باید چې دی هغه مونږ شیخ صاحب دا خو د نبی صلی الله علیه وسلم په مختلفو اوقاتو کې وارد دي. اوس که یو سړی دا ټولې په یو ځل ځان لمونځ کوي، یو خو د جمع لمونځ دی خو مختصر کول پکاري چې ځان لمونځ کوي دا ټولې پکې وي نو څه مسله خو نه ده؟ ډېره ښه خبره ده. خو وګتونکو یو خبره دې ځای کې وکړمه چې کله تاسو د لمونځ خوند اخلئ نو په دې کې زیات نه زیات چې کوم دی اذکار دعاګانې او که تاسو وایي چې په کوم مانځه باندې ستړي نه شو، که تاسو دا وایي چې په کوم مانځه باندې ستړي نه شو نو بیا اوږد لمونځ کوئ چې ځان لیې نو سړی بیا نه ستړی کېږي او چې دا زر زر کوي نو په دې باندې سړی بیا ستړی کېږي. خیر دا تجربه تاسو کوئ.